ډیر افسوسناک واقع شوی په کراچۍ کې. نقیب الله مسعود یو ډیر ښایسته ځوان، هغه یو ډکیت راوانور چې هغه د زرداری رایټ هینډ دی او هغه سپیشلس انکاونټر دی، هغه یو محسوم یو ښکلی سړی چونکې پښتون و، هغه د دشګردۍ په نوم باندې چې نو شهید کړی دی. موږ پرون د سبلی د قرارداد هم پاس کړی دی. زه به پس دغه پرز باندې پریس کانفرنس هم کوم، خو زه نن دا مطالبه کوم چې دې راوانور په تیر کال کې 57 خلک چې نو هغه 57 کسان چې نو وجلي دي بی ګناه. اوس خو موږ ته دا پته ده چې اوس روزه پر خو موږ ته پته نه وه، خو اوس خو دا پته ولګېده چې دا د بتۍ دپاره د دش دپاره کړي دي. زه د سپریم کورټ نه دا سوال کوم چې راو انور خلاف د 302 پر چکټ کړی شي. زه تاسو نه تپوس کوم لا اوس چکې تاسو ته منظوره ده د راو انور خلاف د 302 پر چکټ کړی شي. نقیب الله مسعود تپوس پکوم ان شاء اللہ تعالیٰ کراچی تو واپس ان شاء اللہ کراچی کی بات خلاف ان شاء اللہ تعالیٰ او موږ دا تپوس کوو چېرته زموږ د پښتنو چې کوم زموږ نه قتل عام کېږي او زموږ پښتنو سره کوم ظلم کېږي، موږ لامړه نه یو. موږ د پاکستان په سلیمیت باندې یقین ساتو، موږ د پاکستان په بقا باندې یقین ساتو. خو موږ چاته دا اجازت نه ورکوو چې پښتنو سره دا ظلم وشي چې کوم زموږ نه نقیب الله مسعود سره شوی دی. دا تاسو ته وایم چې ان شاء الله تعالی دا جنگ به زه کوم ان شاء الله تعالی، دا به تاسو ټول په شریکه کوم ان شاء الله تعالی، موږ به دا نه پرېږدو ان شاء الله تعالی.